زما د ستړي ژوندون ستړی داستان د ماشومتوب په خوږو پوهه نه وم چې د ځوانۍ درشته وختمه له ډېرو ستونزو سره وړاندې شومه زه به اکثره په ژوند کې تنګ شوم نو ما به اکثر له خدایه مرګ غوښتلو ما به د ژوند نه ځان جدا ګڼلو ځکه به ما له خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي وده شوم دستي لا څه کوي چې بیخي وده شوم څوک راله راشي ما له خوب وپاڅوي زما وجود ما نه په کټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم د خپل وجود نه مخکې وروسته شمه یو څو کسان مې ما له خواله راشي زما وجود ما نه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شم زه بیخي په یو دوه کې حیران شم زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې د وجود وته بیا یې اوبو باندې راپورته کړم خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه انور خیاله خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کنډه ورته وختمه وجود مې ونیو د لاسه که نه ورته مې وویل راپاسه که نه ما پسې ښې منډې وهلې خو چا نه لیدمه ما پسې ښې سلګۍ وهلې خو چا نه لیدمه په آخري کې زما وجود له کنده وکړه کیسه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه سلګو نیولی وم د مخ رنګ مې بیخي خراب و د خوبه پاڅېدم د خولې خوند مې بیخي خراب و لیوال خوبونو کې خپل مرګ ولیده بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو دغه فرمایش به پوره کړمه د یو ملګري چې له مودو نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کوڼ کي په یوه نیمه خبره سلمان ته د ډالۍ وي د واده زلمی دی سلمانه وی له مودو نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کوڼ کي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی خو د مینې ناخبره ذرا فکر در کې نشته مسلمان یې که کافره ستا په غم کې عمر تیر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله ښاد شي زما بیله بختوره زه تا وګټله ښاد شي زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه زما هسې دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلې به که لاړ شه تا تادي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دې سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کې ورکه ای زما ربي درکه ای زما د زړګي خانه ای زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه و نازکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کونجکه دا پانزیب دا دې کونجکه زه چې زوتي نه ریبار له دې ګډو له کنډکه کډه کوډه د رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه مونږ نه پاتې د ریباره ستا خواري زما نینځکه چې سپوږمۍ ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه کوه ډېره زیاته مننه کومه ډېره مننه د زلمي ته مې دغه نظم ډالۍ پته نه لګي چې څه پته نه لګي چې څه وه په دې سترګو مې تیاره وه رڼا ورځ راباندې شپه وه په ناکامه زندګۍ کې د ناکامه ژوند کیسه وه داسې کمه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه ښه نو چا نه مرور شو د جانه ګیله وکړو که اسمان تندر ګزار کړو د اسمانه ګیله وکړو چې باران مو کالړنګ که د بارانه ګیله وکړو که نصیب باندې یې پرېږدو د هجرانه ګیله وکړو مونږ کې څوک دی ملامته او د چا نه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واښه یو څوک مو څه کوي جانانه که وو که نه یو چې تا پرېښي یو قسم دی ښه د زړه در نه خفه یو بس د ستا نه په رادې خوا نه د بد او نه د ښه یو نه مو کار او څه روزګار شته بس په کلي یو پراته یو مونږ مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو مونږ مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو اوس دې مخکې الله خیر کي بس د ځان سره اخته یو زلی واله کیسه ختمه زلی واله سرچپه یو دغسې شعرونه درته وایم بیا فرمایش وکړم خندا به درته وکړم ادا به درته وکړم د خپل معیار نه پاتې ناروا به درته وکړم ستا ځنې ته به لاس کړم انتها به درته وکړم مشکل نه لري یاره مسیحا به درته وکړم چې ته راپخلا کېږي نو ګډا به درته وکړم زما سره نور څه دي خو دعا به درته وکړم ته ووایه جانانه چې هغې له درله راشم د ورځې درله راشم او که شپې له درله راشم جرګه ته ووایه جانانه چې هغې له درله راشم د ورځې درله راشم او که شپې له درله راشم جرګه در پسې راوړم که جرګې له درله راشم په خوله به شي که نه چې دروازې له درله راشم ډېره زیاته مننه کومه دغه ډېره زیاته مننه کومه یو جهان مننه